طالبانو د سعودیانو یا د قطر یا د دوبۍ تیل چې راباسي څوک یې راباسي؟ امریکایان، غربي شرکتونه یې راباسي. د دې شرکتونو په واسطه باندې دا استعمار کړي که نه؟ که چیرته دغه عربي هیوادونه داسې ووایي چې د دې نه بعد موږ په خپلو مملکتونو کې استخراج د تیلو په خپله باندې کوو، تاسې باندې بلکل نه کوو، ټولې غربي نړۍ ته جواب ورکي. تاسې څه فکر کوئ طالبانو چې د امریکایانو په بدنونو کې به وینې وچیسي که نه؟ نن چې امریکایي ټانک، نن چې امریکایي ډرون، نن چې امریکایي F-16، نن چې امریکایي B-52 په اسلامي هیوادونو باندې بمبار ته ځي، د دغو تیل او د دوی وینه له کمه کیږي. دا د اسلامي امت له چا نه؟ د تیلو نه. او علت یې دا ده چې هغوی راغلي تجارتونه یې په چا کې خلاص کړي. د ګاندۍ غوندې کار د اسلامي امت وکړي، اعلان دی وکړي چې نور موږ هیڅ منسوجاتو د کفارو ته ضرورت نه لرو. داسې دی وایي موږ نور که هر څه شی وي چې هغه کاپیرانو اختراع کړي وي، هغوی راویستلي موږ یې نه غواړو. امت مسلمه خیر ده که یو 2 کاله 3 کاله لږ ستړي تیره کړي، 15 کاله بعد به امت مسلمه په خپل ځان اتکا سي. تیل زه په امریکایانو نه خرڅوم، خپل استخراج کوم. نو امریکایان دومره تیل نسی درلودلی چې بیا د هغې جزیرې نه داسې په مدیترانه باندې راځي، اسیا ته د راځي، دلته د استعمار کوي، د پلار یې بیا نسی کولی. نو کله چې اسلامي امت په تجارت کې مغلوب ده، نن د قشقري کان چینایان موږ ته استخراجي، پوهیږئ که نه؟ زهر خوړل موږ ته پکار دي. نن د افغانستان د لیتیم استخراج موږ نسو کولی. په تجارت کې کامیابي ده که ناکامي؟ نن بله ورځ ته چې کله د قشتېپې کانال شروع کیږي، د قشتېپې د کانال د زراعت ته ماهرین هغې به ته پردي راولي، او همداسې او همداسې او همداسې هر شی چې راخلي موږ خپله د استعمار لاندې راځو. موږ چې کله په تجارت کې مغلوب سولو، الله الا ان تقتلوا انفسکم، ځانونه مه وزنئ. ځانونه وزل دا معنا ده چې ته په تجارت کې څوک سولې؟ مغلوب سولې. چې مغلوب سولې بل ته دې واک ورک. نو تیل چې د تا ذخیره وه هغه ته دې ورکړل، لیتیم چې د تا ذخیره وه هغه ته دې ورکړل، ټول واک دې هغوی ته ورکړه چې ور دې که بله ورځ ته بیا ته مغلوب یې، ځان دې ووځه، هغه په تا باندې حاکم ګرځېږي، اخلاق دې د هغوی غوندې کېږي.